تازه عبدالرشید دوستوم د افغانستان د نیولو ادعا وکړه د افغان نیوز قدرمن له دنکو ستوري مشی وخت مو بخیر د جنبش اغوند مشر عبدالرشید دوستوم د اختر په مناسبت یو ویډیو پیغام کې ویلي چې راروان اختر به د نن افغانستان کې وي دغه پیغام کې نو موري د یو شمیر نورو په خوانې او سیاستونو په منځ کې ثبت کړي زیاته کړي د اختر به افغانستان کې د طالبانو اخیره وي دا دوستان په وینا لدی مخ کې هم 2000 کډول شوه دی خو په خپل مټي مخ کې هم طالبان ته تا ماته ورکړی و دا زلبیہ ماته ورکوې او افغانستان با د امن په فضا بدلوي عبد الرشید دوستان اوه محمد نور د اگست پر 14 مونیټه مزار شریف ښار له جګړې پرته تا طالبان تپريخو تا او د حیرتانو بندر لاري ازبکستان ته وتښتیدل بلخو سرپرست حکومت وای په اخطر کې اکلک امنیتی تدابیر نیول شوې دي د کابل امنیه قوندانی چرواکي وای پرون د کوچني اختر لمړۍ ورځ دوه تر وسا په هیواد کې د کومي امنيتي پیخ راپور نه د ورکول شوی او امنيتي چرواکو په ټول کې واد کې د بشپړ امنیت ډاډ ورکړی دی د کابل امنيتي قوندانی چرواکي د غراز وای چې د اختر په ورځو کې د هیواد والو په خوندې توپ په هدف له نورو امنيتي بنسټونو سره په همغږي کلاک امنيتي تدابیر نیول شوې دي د چارواکو په خبره د اختر په ورځو کې د لاخ امنيت د تضمين په هدف ته کابل امنيتي قومندانۍ د گذار لټول وکیلانو او د خلکو له استه سره ناستو وکړه او امنيتي مسلوونه یې کړنلارې ورسره شریک کړي د امنيتي چارواکو په خبره ک کوم امنيتي ستونزوي وکیلان باید امنيتي مسلوونو ته خبر ورکړي او مسلوون هم مکلف دي چې ستونزه هوارکړي